زبنن تاسو ته درې طریقې خیمه یعنی 3 وی درې طریقې به خیمه چې تاسو څنګه د وای فای پاسورډ معلومولی شي یعنی تاسو لسوک وای فای نه درکې تاسو د هغې پاسورډ څنګه معلومولی شي په درې طریقو سره صحیح ده ویډیو زما ستا اخیره پورې ګورئ که ویډیو مو خوښه شوه د خپل ملګرو سره به ضرور شیر کوئ راځئ چې د وای فای پاسورډ زده کړو چې دا څنګه معلومیږي په درې طریقو سره دې خوا ګورئ زړګو زه تاسو ته درې طریقې ښیم چې تاسو به وای فای څنګه اخلئ په دې موبایل کې وګورئ زموږ سره بره وای فای کنیکټ ده خو په دې موبایل کې زموږ سره وای فای نشته وګورئ ورسره په دې موبایل کې زموږ سره وای فای نشته په دې کې شته اولنی طریقه به دا کوو چې یاره د دې موبایل نه به دې ته اوس وای فای موږ راړو په یو کلیک باندې ګورئ وته تاسو به داسې کار وکړئ چې ګوره په هر موبایل کې نه رې څنګه چې تاسو په دې وای فای آیکن باندې داسې په زوره کلیک کوئ که نه نو دا به تاسو ته داسې کلاو شي نو دلته کې دې خوا وګورئ دا سیټنګ غوندې نشان به په دې به داسې کلیک کوئ نو دلته کې به تاسو ته یو کیو آر کوډ به لیکلی ده لاندې ورته وګورئ په دې به داسې کلیک کوئ په دې داسې چې څنګه تاسو په دې کلیک کوئ نو تاسو ته به داسې یو د هر وای فای داسې یو کیو آر کوډ سکینر دې ته سکینر وایي په دې طریقه باندې چې کوم دی زموږ سره به اوس زه به دا وای فای څنګه د دې نه اخلم ګورئ وته زه به دلته کې راشم وای فای ته یو طریقه به زموږ سره داسې کوو په دې وای فای باندې به داسې کلیک کوم اوس په د دې نه زه دا وای فای اخلم نو ګوره بر به تاسو ته را سکینر ښکاري ګوره په وای فای په موبایل کې نه د وای فای داسې نه ده دا د څه دپاره دا د دې دپاره چې تاسو د خلکو نه په دې باندې وای فای اخیستلی شئ یعنی کور ته ضرورت نشته ګورئ دا اوس زه دې ته نیستم ګورئ لاندې وته ګورئ وته ښه ګورئ داسې لږ پرې شاته کړم ګورئ چې لږ ودېلیدو اواز مو اورئ ګوره اوس په کنیکټ شئ وای فای می ته واغسته کنیکټډ په څه طریقه باندې په دې کیو آر کوډ دلته کې دا بر کیو آر کوډ دی دا می راواړو نو کیمرا آن شو دې ته مې ونیو په دې طریقه ما د دې موبایل نه دې ته وای فای راواړله اوس دا زه واپس پارګټ کوم او بل طریقه راته خیمه یو طریقه مې زده کړه دې مې طریقه کټ کوم دوباره چې کوم دی اوس بل عمل کوم بل عمل دا کوم چې د دې موبایل ما ته وای فای نه د معلوم چیرته دې ټیک دا خو موږ سکین کړه خو د دې وای فای پاسورډ څه دی یار مثال زه چاله ورکوم نو دا به څنګه چل کو ګورې په دې به کلیک کمه د دې نه به یو تصویر والمه لاندې سلی کله سیو از ایمیج و مې غستوتی و به تیوزم چرته براشم ګوګل ته په ګوګل کې به سرچ کمه زنګ ګورې دې چې بولی کې ایکس زد آی زنګ ډیکوډر زنګ زنګ ډیکوډر زد ایکس آی ان جی بولی کې صحیح ده داسې بولی کې زنګ ډیکوډر ان لاین به تاسو ترا والی په دې باندې بیا کلیک کړئ چې په دې کلیک کو نو دلته کې به تاسو ته داسې یو غره وړي ګوري وته دلته کې موږ چې کوم تصویر سیو کړو کنه نو به دلته کې تاسو ور واچوي چوز فایل فایلز په فایلز کې دا تصویر موږ غوښته وینه اوس مال ته وغوښ کنه په دې به کلیک کړئ دلته کې به لګ دې سره شي د دې وای فای پاسورډ به سمول مونږ نو دا سبمیت ته تخکاری به دې به کلیک کړئ چې په دې څنګه کلیک کړئ ګور دا زموږ د وای فای پاسورډ راوغسته ډبلیو پی ای دا زموږ د وای فای پاسورډ بدل دی دی ډبلیو پی ان لاندې دلته دا تاسو د وای فای پاسورډ بدای پاسورډ خو ما را وېستو خو سپ تاسو وای چې نه کنه لې خانه دا خو واسي تا مونږ ته وخا یو د پاسورډ بوز دلته مونږ په دی وای فای کې ورکو ګور چې دا کار کوي کنه کوي صحیح ده نو دلته کې دا د اس ام سی مرسول در دی سټډیم وای فای د ما واغسته اس ام ګوروته کیپیټل اس ته بیا ام دی بیا کیپیټل سی دی دلته ګور وای فای ته ګوره اس ام سی 12 ټیک شو او څه شي دی مرسول ام ال به دې کوم نو ګوري اوس به رالی اوس به 100% رالی ودې لیدو دس از علی خان سکلز ان بلاګز دا وای فای ما دلته کی په ګو درېمه طریقه اوس تاسو سره په موبایل کی کیو آر کوډ سکینر نشته مطلب ته چیرې علی به زما په موبایل کې خدای نشته وګوري وته ګوره دا کیو آر کوډ سکینر نه دی دا دینه زو زما لکه سبا داره دا نشته ټیک شو دانش ته نو تیر پر موږ یو اپلیکیشن ډاونلوډ کو دا اپلیکیشن نوم سره ورګاول دا وای فای فارګټ کوم چې بیر ته کنیکټ کما صحیح ده تاسو له خوبه علی خان صدر کوي پریکټیکلی نو ګورې دلته کی پلی سٹور ته باور شي دلته کی بولی کې کیو آر کوډ سکینر زما سره ته وای فای کنیکټ نه دا وای فای کنیکټ کوم بیر ته ګورې وتا وای فای واپس په دې ځکه کی بولی کې کیو آر کوډ سکینر نو دلته کی به کم یو ډاونلوډ کوی تاسو ته په سهولو راوغسته دا مخامخ وای فای کیو آر کوډ سکینر په دې باندې به کلیک کړئ دا به انسټال کړئ زموږ سره صحیح ده چې څنګه تاسو انسټال کړئ اوس په دې کې ګورئ زموږ سره ډاونلوډ شو دا به اوپن کو چې څنګه دا تاسو اوپن کړئ اوس په دې نه مونږه کوډ څنګه لو ګورئ دا اوس ګورئ دلته کې به دې اجازه تور کړئ دې پرمیشن
صحیح ده اپلیکیشن زموږ سره ډاونلوډ شو کیو آر کوډ سکینر اوس د دې اپلیکیشن په ذریعہ باندې دا وای فای چې کوم د په دې موبایل کې د مستر وای فای د په دې کې نشته وګوره نو زه به اوس رسنګ به تیر عالم دلته کې به یو آپشن وکړي دلته کې لاندې سکین وګوره سکین پلی لیکلی او تاسو په دې سکین کلک کړئ په دې موبایل کې به تاسو دغه وای فای کیو آر کوډ راواړوي په ټول موبایل کې دا کیو آر کوډ بیا دې سیټنګ ته ورشي د لاندې کیو آر کوډ دی په دې باندې کلک کړئ دا کوډ نه دی دا به کوم موبایل کې نه نو د دې اپلیکیشن استعمال کوئ نو ګورئ وته دا به تاسو لږ دې شاته کوم وګورئ وته ینا داری کې راوغستو هي لاندې سوي د پاسورډ شو بروز ګوري دلته کې زموږ سره نو کنیکټ ټو وای فای به وای دلته به زموږ سره وای فای کنیکټ چی ګوري نیکټینګ بر ګوري ګوري وتا لک صبر ښا درې په دې بیا کلیک کړئ کنیکټ ټو وای فای کنیکټینګ کیږي انیبل ټو اډ نتورک لک به تیوزي واپس پوت راشي یا بدا ا د پاسورډ لیکنه دا کاپی کړئ دسی کاپی دې نه وځي ٹھیک شو دلته راشي اوس دلته ګوري په دې باندې کلیک کړي او داغه وای فای دی ګور په دې باندې داسې کلیک کړي او پاسورډ مونږ کاپی کړو کنه ګوري وته پیسټ ٹھیک دی دا سی زم سره کیپیټل لې ګوري کیپیټل سی او بار او کنه اوس ګوري یو شانتي پاسورډ شو ښه اوس ګوري وته دا به زم سره پر کنیکټ شي ودی لیدو نو مونږ وای فای ادینه واغستا د وای فای د اصلول د پاره به لازم په یو موبایل کې وای فای چې کوم دی به کنیکټ دی یعنی مطلب د دې خبرې څه دی د دې څنګه چې یاره لی بای مونږ څنګه ګوره دا د دې طریقې کار دی چې د یو کس سره وای فای ده او هغه پاسورډ معلومول غواړي یس یو کس ته هغه تاسو له وای فای نه درکې او بل ملګری دا غوي سره ده نو تاسو په دې طریقه په اسانه باندې په دې درې طریقو تي وای فای پاسورډ اغستل شي خوشاله به چې کوشش وکوم نورم داسې وډګن تاسو لراوړم ویډیو لازم د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ